کې زه ستا په ښایست هېڅ تبصره نه کوم، خو په خولګۍ کې دې سنباله ایښي زنګه توره. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، عربستان مومن یم د کیمرامین اسدالله ایران سره ستاسو په خدمت کې حاضر. سلامونه مې قبول کړئ. غزل مومن راسه مېلمه دی په لړیوه کې، غواړو ډېر څه ترې واورو او تاسو به هم په تمه یاستئ. نو انشاءالله العزیز چې په زړه پورې کلامونه ورسره دي او په انتظار یې ورته. غزل مومن صاحب سلامونه مې قبول کړئ او سم خوښ کړي زموږ دپاره، د بل لړیوه مینوالو دپاره، خپلو مینوالو دپاره. سلامونه تاسو ته، بلکې ستاسو سلام ته والیک او هغه ټولو اورېدونکو کتونکو ته چې په دغه شیشه باندې ستاسو د مختلفو ویډیوګانو انتظار کوي. بهرحال د دغه اوږدې مقدمې نه به تیر شو او زه به څو شعرونه ووایم. یو نظم مې لیکلی و په دې نشه باندې، خاص کر دا زموږ په دې علاقو کې د بده مرغه د نشې دا رواج ډېر عام شوی دی او خلک یې په دې نیت نه چې لکه څه مجبوره دي یا نشیان دي، د مستینو په نیت باندې خلک دا کارونه کوي. بهرحال نو په هغې باندې مې یو نظم لیکلی و چې ولې دې د ژوند په چینارو بلې لمبې کړلي، ولې دې دا مستې نڅاګرې هیلې مړې کړلي، ولې په لوګیو سرې کوي سترګې غزلي، دا ولې نو دا ولې ښه دا ولې نو دا ولې، ولې دې د ژوند په چینارو بلې لمبې کړلي، ولې دې دا مستې نڅاګرې هیلې مړې کړلي، ولې په لوګیو سرې کوي سترګې غزلي، دا ولې نو دا ولې ښه دا ولې نو دا ولې. او شعر دی بند دی پکې چې ولې د خپل ذات په رنګینیو خاورې اړوي، خدای خبر د کمې مایوسۍ بلا وهلی، تر سره د ژوند نه ناخبر یا نا څه وکړل، تا سره د ژوند نه ناخبر یا نا څه وکړل، تا له مخه سره را دوړول او دنیا څه وکړل، ولې دې مایوسه د ښایست د بڼ نغمې کړلې، ولې دې د ژوند په چنارو بلې لمبې کړلې. او بل بند یې چې ولې د ګلرنګې نه د مینې سودا نه اخلي، راشه د ښایست په شرنګېدلي مړوند خوب وکړه، ته د یو شیرین زړه د ګټلو هنر پیژنې، ته په زړه دننه نازولې پر هر پیژنې، ولې دې بیزاره کړي د ژوند واړه محفلې، دا ولې نو دا ولې ښه دا ولې نو دا ولې. او بل بند دی چې ولې د یارانو له هجوم ګوشه کناره یې، تو جوړه لاسونه په اتڼ کې چرته چڼ وهه، او ته خو د خپل لوري نه یو ځل په شاره وګوره، ما درته راوړې د الفت دواره وګوره، ولې دې د ځان په لوګي تورې آینې کړلې، ولې دې د ژوند په چنارو بلې لمبې کړلې. او اخیرنی بند دی چې ولې دې راخلاصې دروازې د بدمرغیو کړې، تا سره د څومره ګلالیو ژوند تړلی دی، تا سره قیدي په کور کې لور د هوا ناسته ده، دلته تماشې ترې دا ګرد دنیا ناسته ده، ولې دې غزله ترولې دي بلبلې، دا ولې نو دا ولې ښه دا ولې نو دا ولې، ولې دې د ژوند په چنارو بلې لمبې کړلې، ولې دې دا مستې نڅاګرې هیلې مړې کړلې، ولې په لوګیو سرې کوي سترګې غزلي، دا ولې ښه دا ولې دا ولې دا ولې. ډېر ښه دی غزل صاحب، ډېر ښه دی، ښکلی سبق پکې دی. او څو شعرونه به د غزل هم درته ویم چې زه ښکلو پسې هسې هم صنم خرابېدم، خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم، او چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېده، او چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم، زما دپاره نه و د شرابو تکلف، زه ستا د لاس په شنیو چایو هم خرابېدم، او څو پیغلو اندامونه خرڅول په دې سړک، او زه به پوهنتون ته تلم راتلم خرابېدم، او ما نه کتل د بینې په باب فلم ډراما، غزله یاره زه به ورته سم خرابېدم، ما نه کتل د مینې په باب فلم ډراما، غزله یاره زه به ورته سم خرابېدم. او څو شعرونه دي چې زړه لکه شمه څنګه یو سمه ترشا درپسې، ته زلفې مه سپړه چې نه درځي هوا درپسې، او د مایوسۍ څپو د تا نه دومره لرې یوړم، ته راسره یې او بیا هم کوم
ژړا درپسې او خپلې ایرې مې هم درباد کړې د علم د سره دا سرمایه وه او دا هم د یوې ګړیا درپسې او تڼاکې خپې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې تڼاکې خپې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې او زخمي سینه ده دا به ووخمه بیا درپسې او په بېروخۍ د مقدس احتجاج داسې کوم چې تا تڼ کوي او زه نه کوم لا درپسې په بېلوخۍ د مقدس احتجاج داسې کوم چې تا تڼ کوي او زه نه کوم لا درپسې او غزله واړه مینان دي زاهدان صاحبان خو د تهمت له ډاره نه کوي ژړا درپسې او څو شعرونه نور دي چې نه غنیم مات دی نه په سرو وینو د رنګه توره بیا نو تا څنګه ماته راوړله له جنګه توره او زه سراسر ښکلې وطن ښکلې موسم هم ښکلې خو زما غاړې ته زوړنده د بدرنګه توره زه سراسر ښکلې وطن ښکلې او موسم هم ښکلې خو زما غاړې ته زوړنده د بدرنګه توره او زر کې زه ستا په ښایست هېڅ تبصره نه کوم خو په خولګۍ کې دې سنباله ایښي زنګه توره زر کې زه ستا په ښایست هېڅ تبصره نه کوم خو په خولګۍ کې دې سنباله ایښي زنګه توره او زه به دروړمه د قلم تیره خونکاره څوکه ته که راوړي نو ځان سره راوړه پیرنګه توره او غزله څه په هنر ووایي د جنګ په ځایل غزله څه په هنر ووایي د جنګ په ځایل نه وایي دا چې غورځوي دې له ګړنګه توره او څو شعرونه دي څو شعرونه نور دي چې په لاس کې زړه وړمه په سترګو کې دنیا راوړمه د خپل قامت په اوږو ساندې ساندې سا راوړمه اوس په یو څو چغې په بندو دروازو وخم او بیا که فرهاد شومه دا غرونه به په شا راوړم او د ښکلو ښاره نازنینو هسې رنګ وهلې د ښکلو ښاره نازنینو هسې رنګ وهلې ګنې زه زړه صفا له هرې اشتها راوړم او د ژوند خبره ده له ځنې هر بشر نیسمه نه توره وړم او نه سر د اژدها راوړم د ژوند خبره ده د ځنې هر بشر نیسمه نه توره وړم او نه سر د اژدها راوړم او څو دانې اوښکې د غزل په تماشبینو ویشم زه دغه درد د څو لفظونو په رضا راوړم ډېر ښه کتونکو پروګرام مو وکتو اضافه پکې نه شو کولی غزل مومن صاحب داسې کلامونه دي داسې شعرونه دي چې بیخي انتخاب دي نو موږ له جوابونه صرف د کمنټس په دغه کې راکړئ صورت کې کیمرمین اسدالله اجران سره عربستان مومن له غواړي تاسو نه اجازت فی امان الله